اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو سرفراز دورانی جی پایمه خیبر نیوز سره جی تاسو ته بینه ډک سلامونه قدرمنو دی وخت دلته جی مونږ د پنوخار کینټ د پیپل چوک دلته مونږ موجود یو زب تاسو سره اخر کې چی په ډیټیل باندې خبرې وکوم خو دی وخت دلته جی مونږ سره د ننوای صدر حاجی جان زیب خان دلته جی مونږ سره موجود دی او زمونږ سره جی د بل د ضلع جنرال سیکرټری عبدالعلیم هغه دلته جی مونږ سره موجود دی اور امتیاز علی خان جی دلته موږ سره سینئر نائب صدر هغه دلته جی موږ سره موجود دی څنګه چې تاسو پته ده چې مختلف پدې چې کلو کې کم ذکر روټه په 20 روپے خرسيږي 125 روپے خرسيږي او په دنوخار کې جی په 30 روپے خرسيږي هم په دې ټاپک باندې نن موږ د اجی جان زیب سره خبره وکړو کدا روټه به جی ولې په 30 روپے دی اجی صاحب د یو جهان جی مننه خوشاله اوسه آباد اوسه اجی صاحب څنګه چې ما سٹارټ کیږي دا یو خبر وکړي چې کلو کې جی روټه مختلف په زیونو کې 120 خرسي تاسو 30 خرسي ته دغه وجوهات خو جی موږ ته وایي بسم الله الرحمن الرحیم د دې وجوهات دا دي چې د خار یو کرایه زیاته ده خارونو کې چې څومره تندرونه دي چې کلو کې په 10000 روپۍ دکان دی نو خار کې په 15000 روپۍ دکان دی دویمه خبره دا ده چې روره دلته کارونه ښه دي خو هغه چې کوم دی کلو کې موږ هغه خلک نه چیړو چې هغه دوه توړې او درې توړې پخې شل کیلو والا نو هغه غریبانانو سره خلک چیړ کوي نو موږ وتی تاسو په شل خرڅوي 100 ګرام او دلته موږ په دې تندرونو کې دی کینټ کې هر چاته ویل خو چې دا 150 ګرام نه کم نه ولې چې یو نیمه پیړه شوه ده ګورو جی پاکستان کا آزاد شوه دی 76 سال خوشبه او دغه جی که نوجوان دی که ماشوم دی که زمون خوین دی موین دی هغه په دې جبه باندې جی صرف د یو منګای لفظ دی امتیاز خان سینئر نائب صدر دی او 50 سال خو جی زما عمر دی روټه چې کم دی 5 روپۍ نه شروع شوه دی او دا دی جی 30 روپۍ درته دی امتیاز خان سره دې په حواله باندې خبرې کو امتیاز خان څنګه چې تاسو جنرال سیکرټری خبرې او صدر صرف دا خبرې وکي جی که کلو کې چې کم دا وزن چې کم دی 100 ګرام وزن دی تاسو جی 150 ګرام جی وزن کو نو آیا تاسو به جی سو وایي اصل کې دې باره کې سربراز وایي تاسو خو به مننه د دې مسله دا چې دا مسله د دې ځین را روانه چې اول زمونږ دا ته بورې چې کمه ده دا 85 کیلو راتله بیا چې کم دی نو دا 80 کیلو شو 5 کیلو وړه خو چې کم دی مونږ نه دی وخوړه د هغې ریټ مونږ ته راښکته نه شو د هغې ریټ چې کم دی نو نور بڑاو شو بیا به دا راتله د سوتلې په بورې کې نو هغه به تنور والا جمع کولې او هغه به خرڅولې نو هغې نه به له شل روپۍ مونږ ته راتلې دی ته چې پته ولګېده چې یاره دا خو هم خرڅېږي نو هغې ته هغه سوتلې بورې هم ختمه کړه نن په دې پلاسټک کې راځي نو بسم الله الرحمن الرحیم ټول نه مخکې و سرفراز بهیي ستاسو شکرګزار یو چې تاسو راغلی او زموږ متپوسو کو بل خبره د دې وجوهات به تاسو ته لکه مختلف صورتونو کې دي دې کې خو یو دا خبره چې لکه دا روټۍ چې کله لږه ګرانه شي نو دې کارونو باندې لږ فرق پرېوځي چونکې هغه کلي والا نشي برداشت کولی کله چې لکه حالانکې لکه کلي د دې ځای څه خبره نشته خبره یوه ده خرچې زموږ هماغه دي که د هغې هم ګیس لګېدلی خبرې صرف کرایانو کې لږه ډېره مسله وي خو هغې په مطابق باندې کلو کې لږ کارونه کم دي نو دې د وجه موږ ته فی الحال دغه کړي چې کارونو باندې ساسره انداز ونه شي باقي زموږ خبره یوه ده خبره دې پورې ده چې اوس کم دا پیړه چې کم موږ دلته کینټ کې کړی نو مخکې به 100 ګرام 90 ګرام چا به داسې وو چې به 80 خرڅوله لکه څه دغه نو که نه جی ریټ نو یا څه دغه نو موږ د طرف نه ورته څه مسله نه وه اوس چې دی نو موږ قدرمنو جی پروګرام راټولم ماشاءالله جی صدر حاجی صاحب هم ډېر ښایسته خبرو کې علیم خان هم جی ډېر ښایسته خبرې امتیاز خان هم جی ډېر ښایسته خبرې وکړي صدر صاحب جی دغه وینا ده که تاسو که دا تاسو موږ د 30 روپۍ روټې شو نو د دې جی وزن هم که تاسو ګورئ نو 150 ګرام جی د جی وزن شو په ښې روټې جی او د دې قدم جی او بل یو دغه خبره ده که تاسو خالی روټې نه دی موږ سره چې کم دی کم سه کم کاریګر موږ سره دی 1200 روپۍ ورځ هغه کوي لګیا دی دغه شان سلینډر کوم تاسو ګورئ نو د سلینډر چې کم دی مخکې په کم ریټ ډکېدو اوس چې کم دی مختلف ریټ باندې ډکېږي او دغه شان د دې جی دا خبرې دي او دغه د دې وینا ده د دې انتظامیه سره چې خبره روانه ده او کلو کې جی د دې دا وینا ده که تاسو فلحال خیر دی 20 روپۍ تاسو خرڅوئ او 20 روپۍ چې کله هغې خرڅۍ لګیا دي نو هغه وزن چې کم دی 100 ګران دی ډېره مهرباني خوشحاله اوسئ